أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون سورة الأنبياء یوشتم دے پس سورة طه او نزولن دا سورة دری اویایم دے پس ابراہیم نازل شوه دے ربط مخ کی سرداد سورہ طه کی بہادری و واقع موسی علیہ السلام دلتا پی دنور و انبیاء علیہم الصلاة والتسلیمات واقعات اغا ذکر کی یاد ویم سورہ طه کی نبی دا علم غیب و دنیکانونا دلتا عاجزی ذکر کی یالتا کی نبی دا شفاعت قہری و دلتا دغه مسلم ذکر کئی سرد دینارت کئی پا اتخاذ الولد باندی دعوت صورت 90 کی ذکر کئی چھ تمام انبیاء علیہم السلام محتاج دی اللہ رب العالمین تا طول اللہ تا محتاج دی دری سید صورت اول ایسا 47 پوری دا اول کی بتخویب ذکر کی بیاشپک مرتبی دا غفلت او بیا شپک اعتراضات او فتوی په پیغمبر باندې او شپک په قرآن باندې او داغي جوابات اقترب للناس نزد شوه د خلق ته حساب کتاب ددی وهم پی غفلتین مورزون شپک مرتبه د غفلت یو وهم پی غفلتین او دی په غفلت کې دی غفلتین کی دا تنوین دا پارا دا تعظیم دے منا پی غفلتین عظیم پا لوی غفلت کی دی او مورزون دویم اعراض کون کی دی شاعر وی حافظ ابن کثیر ذکر کردی دی وی الناس پی غفلتین وروح المنیت و تدہنو خلق پا غفلت کی دی جران دا مرگ لگیا دا اڑکول کی خلق پا غفلت کی دی او جران دا لگیا دا اڑکول کی خالق اڑکلل دارنگی یسر المرء ما ذهب اللیالی وکانا ذهابهن له ذهابا سڑے پا دی خوشحالی گی چھ بھئی ورز اشپا تیری گی وی مڑوی ٹیم پاس کی گی وی تا تسپت دا چھ دا ٹیم پاس کی گی غتم موسا پاس کی گی تم موسا رمخ کی پاس کی گی اخوازی کنا ہو رہی عمر مثل برف کی رفتہ رفتہ چف کے دم بدم دو ووری مثالے دے وور ولیکی گی وقت پا وقت دغسی دا عمر امستاوی لکی گی ختمی گی مایاتی امن نازریتا من ذکرین سنسیتا من ربیم در رب دا طرف نامو دا سنتازا چنوی رش اللہ استماو مگر دی اوری دریم مرتبہ دا غفلت وهم یلعبون و دیلو بکی سلورم مرتبہ لائیتا قلوبهم غافل دزلون ددی نو پینزم مرتبہ واسر نجو اللذین او پتک لجرگا کسانو ظلمو چه ظالمانو داش پگم شد وشپک پتوی پا پیغمبر باندی یو پتوا حل حازن دیدا الا بشر مثلکم مگر انسان دیستا سغندی دویم اپتاتو نسیرا تاسو رات لکوی جادو تا وانتم تبصرون او تاسو بھی نئی نو دا جادو گردے قال ابویل پیغمبر ربی عالمو یا قالا دے قالا خو پا شکل دا قل لکلے دے نو دے کی اشارہ دا دیتا چھ دوانا مانی کولش قالا ابویل پیغمبر یا قل اوہ پیغمبرا ربی عالم القورا رب زما پویگی پوینا براوکتا اللہ دے وردن کیا پویا بل قالو بلکی وائدی ازغاس و علامین دا دریم پتوا چھ دا گڑ وڑ خوبون دی سلورم بریف ترا ہو بلکی دا زانے جوڑ کڑے دے پینزم بل ہوا شاعرون بلکہ دا شاعر دے نوشپاگم پلیاتین آبی آیاتین رات دیو کی منتب موجزی باندی کما ارسل الاولون لکا سنگا چلی گلے شویڑن بنی ما آمنت جواب درست نئی اعتراض ما آمنت قبلهم ایمان ندراوڑے مخید دینا من قریتین یوکلی والا اہلکنا چمنگے پیسلا دا حلاکت کڑی آپا هم یؤمنون آیا دیب ایمان روڑی ہنو ددیو من پیسلا دا تباہی کڑلا
وما ارسلنا قبلك دا جواب د هل هذا الا بشر دی ویل چې دا انسان دی کنه دا یې جواب. امام قرطبی لیکلی دی ثبت بالتواتر بشریت الرسل په تواتر سره ثابت ده چې پیغمبران انسانان. وما ارسلنا قبلك الا رجالا نوحي اليهم ندر علی کریم مکستانا مگر سړی چې وای بم کول دی تا په سلواله ذکر ته پوسو کې د پوی والاونه ان کنتم لا تعلمون کچری تاسو نه پویږي. وما جعل الله من نو ګرځولې دی راجا ستر بدنونه چې نه به خړو طعام وما كانوا خالدين او نو دی همیشه اوسیدونکي. ثم صدقناهم الوعد به رښتیا کړه موږ دې سره وعده د امداد په انجینا او خلاصې ورکه موږ دې لرا ومن نشا وغسو چې موږ غوښتل واهلكنا المسرفين او هلاک کړه موږ مشرکان. ولقد انزلنا اليكم في كتابا في ذكركم یقینا را لګلې د موږ تاسو ته کتاب په ذکر کوم چې په دې کې تاسو شرافت ته ذکر نه مراد ده شرافت عزت ته. د دیو جن شاعر مشرق آغا ذکر کی علامہ اقبال وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر ہم ذلیل و خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر. آغا معززو مسلمانان دا آغا زمانی او من ذلیل او خواری ولی من قرآن پر خیر د عزت کتاب مو پرې خیره. انو الله وی ذکر کوم دې کې ستاسو شرافت ته ولی ستاسو په کلی کې راغلی دی ستاسو په جبه باندې دی یاد ده چې په دې کې ستاسو لپاره نصیحت دی ځکه چې ستاسو شریعت او ستاسو دین کوم سيزونو ته محتاج دی او تاسو ته محتاج دی. امام قرطبی او زاد المسیر لیکلی دي نو آغا پکې موجود دی. افلا تعقلون تاسو عقل لري وکم قصمنا من قريه تخویف دنیوي ډیر هلاکړي د منګه د کلو والا او ناکان ظالما چې و ظالمان وان شان آباد قومنا اخرین او پیدا کړم غرستو د دینانه نور قومنا نور خلقم پیدا کړم. ولما صبح سنا کله چې ولید عذاب زمنګا ایزا هم من ایر کذون ناګهانه د دین منډه والے الله ویلا تر گزو منډه مو وي ورجو واپس اله ما اتربتم آغا ست چې تاسو پکې مشوي وای پاګي کی الله وای هغه خپل کاندراتو ته واپس شي کنه او مطلب دا چې تاسو کوم سیس کې په ناز باندې پاللې شوی وای ما اترفتم پیه چې تاسو په ناز پاللې شوی پاګي کی و مساکنکم خپل زینو تعالی لعلکم تسالون د دې لپاره چې تاسو نه تاسو وکړئ شي په دې مسلې باره کې یاد نعمتونو د دنیا باره کې. قالوا البديا ويلنا هاي افسوس ده من لراینا كنا ظالمین یقینا موږ ظالمان فما زالت همیشه واتل کا دعوا اندغه چغه دی حتا تر دې پوری جعلناهم چې وګر زول موږ دی لره حسوی د الله کله شوی خامدینا میتین مړه یا یخ مخبراتو بیا دلیل عقلی نه ده پیدا کړه موږ براو کتا اوس چې په مند دي کې لایبینا چې موږ لوبي کوون کیو یا عبس نه دي پیدا کړی. لو ارادنا کچره موږ اراده کړې وې ان نتخذ لهوان چې ونیسو لهوان یومنا دادا ولد لهوان نه مراد ولد دی د یمن په لغت کې ولد توي نه لاوي کومنګ بچینی ولې نو موږ په دزان نه موږ سره اسمان ولادي دي ملائکه دي حوري دي غلمان دي هغه کې بمزان له بچینی ولې وکنه پوښ وکنه خو ان كنا پایلین ما كنا موږ نه یو دا کار کوونکې جزان له بچی سکو ونیسو یا لهوان د تماشی سیز دی او د لوبو سیزو نه لاوي کومنګ اراده کوله چې ونی سو لهوان د تماشا او د لوبو سیزو نو موږ به نیول او د خپل طرفنا ان کو نا پایلین موږ نه یو دا کار کوونکی یا کوي موږ دا کار کوونکی بلغ دی په بل کې موږ را ورزو حق لرا په باطل باندې پيد مغهونو هلاک کې دی باطل لرا پیدا هو زایقنا غان دا ختمیدون کې وی یدمغه دماغ ولا روبسی چې دماغ ته روبس هلاکی کتابای کی ستاسو لپاره هلاکت د مما دغنا تصفونا چې تاسو بیانوي د الله لپاره غدي چې برکت دی و من اند وغه سوچ د الله سره دی لاش تکبیرونا تکبر نه کوي د عبادت د الله تعالی نه ولا استاسرون نستړي کیږي پاکي بیان د الله شپه ورځ لا تورنا سوسی نه کوي امین تخذوا الها ایا دین ولد خدایان من الارض دسمکه والا نه هم ينشرونا چې دی برا پورته کول وکي لو کان فی مالها کچرویا په دسمکا او اسمان کې خدایان الا الله سوا د الله تعالی نه لپسرتانو خامخابه نظام ګډ وډ شوی پاکی د الله لرا چې مالک د عرش ته دغه نه چې دی بیان اله اسالو د الله نه تپوس نشي کېدل اما دغه سبار کې یپالو چې الله یې کوي او هم يسالون او د دینه به تپوس کولای شي
امین تخذو آیدین ولی دی سوا د الله نه الیهدن خدایان قل یا پیغمبر هاتو برهانکم راوړی دلیل هاذا ذکر ممیا دا نصیحت ده د هغه چا د پاره چې ما سره دی نظام ملګری دی و ذکر من قبلی او نصیحت دا غا چا د پاره چې زمانه مخکې بلکې زیاده ده نه پویږي په حق باندې دی راز کې عمر صلی الله من قبل کا دلیل اجماعی د انبیاء هغه چې انبیاء نے توحید ہم کو سکھایا اپنے پتروں سے اپنے جسموں کو پتروں سے زخمی کرا کر انبیاء د توحید مسله مون ترا او رسولا خپل ځانونی هغه چې کم دینو په ګټو باندې زخمی کړو الله اکبر وما صلی الله من قبل کا ان در علی کلم مخستانه من رسول سے پیغمبر مگر من بوه کوله دیتا انه شاندار لا اله الا انا چنيشتره حقدار د بندګي مگر زي ما پابودون اسما بندګي وکي وقالو البدي اتخذ الرحمن ولدا زجر په اتخاذ الولد نیولې د مهربان واچا اولاد پاکي د الله لرا بل عباد مکرمون بلکې دي بندګان دي عزت من کله شي ولا اسمقونه نشه مخکې کېدل د الله تعالی نه بالقول په وینا کې نه د الله نه فرمانی نه کوي وهم بامر يعملوا او دې په حکم د الله باندې کار کوي عالم الله پويږي پاک چې مخکې ردی نه چې رسول الله شپونه سپارښت شي کوله الا لمن ارتضى مگر هغه چا د پاره به کوي چې الله د خوشاله شي یا هغه څوک به کوي چې الله خوشاله شي او دې د یری د الله تعالی نه مشفقون یریدون کې دی و مې یقول منهم چا چې اول د دینه ان الہ چې زه خدای یم سوا د الله نه پذالک پس دغه کس چې د نجی بدل ورکو د جهنم کذالک دارنګي نجی ظالمین بدل ورکو ظالمانو ته اولم ير الذين دلیل عقلی آیا نه ګوریا کسان کپرچ کافران دي ان السماوات والارض چې اسمانونه او زمکه کانت اورتن بند دا دوان سو بندو مطلب اسمان باران نکاو او زمکه شینکه نکاو نو پاپا تک نه نو منګه کولاو کړو دوانا نو زمکه شینکه شروع کو او اسمانو باران شروع کو یاداد چې و د رقم موجود نو معدومته نشته نو پاپا تک نه نو منګه موجود کړو یا رقم معنا متصلتين د یو بل سره په وسو متصلتين د یو بل سره په وستو نو منګه جدا کړ د یو بل اسمانم بر اوس مکه کته پاپا تقنا هما نو منګه جدا کړ او جعلنا من الماء ګرځولې د موږ دوبونا کله شي نه دی او شي حین جام دی فلا یؤمنون دی مان نه وروړي څلورم دلیل عقلی ګرځولې د موږ پزمکه کې رواسی غرنا ان تمید بهم چونه خوځيږي پدای باندې وجعلنا فيها فجاجان سبلا او ګرځولې د موږ پدې کې لارې پراخه لعلهم يهتدون د دې لپاره چې دې ورسېږي مقصد ته وجعلنا السماء او ګرځولې د موږ اسمان سق پنچت محفوظا ان بچوي در اغورځېدلونه یا بچوي د شیطانانو نه شیطانو ته نشي رسېدلې یا را غورځېږي نه وهم ان آیات یودی د نه خود دینا مورزون اعراض کوي وهو الذي شپغم دلیل الله ذات چې پیدا کړل شپه او ورځ او شمس او القمر انور اسمه كل في فلك يسبحون هر یو چې دینو په زید چکر کې لامبو وي وما جعلنا تسلی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته دی چې مړ بشینو خلاص بشو دي و یوما جعلنا من قال بشر نه دا ګرځول موږ د یو انسان د پاره من قبل کل خلدا مکه سانه همیشواله اپا امتا کچری دی مرشي نو په همول خالدون دی با همیشه وي کته مرشي نو دی با همیشه نه کل نفس ذائقه الموت ار نه په سکون کې د مرنه کته مری نو دی به همو مری ونبلوکم بالشر امتحان کو پتا سبحانه په شر ول خیر او په خیر فتنه تند پاره د امتحان و الینا ترجون او من تبرا واپس کولای شي و اذا راك الذين كفروا تسلين نبی علیہ السلام تا کله چې ویني تعالی را کسان چې کافران دي یتخذونک ننی سی تعالی را الا حزوا مگر پټو خو باندې د څه وچ احاز الذي ايدا کسته یذکر الہاتکم چې غیب لکه تاسو په خدایانو باندې دی و چې تاسو خدایان سکولې نشي وهم بذکر الرحمن او دې په نصیحت د مهربان بادشاہ باندې هم کافرون دي کافر کې خلق الانسان پیدا شوی د انسان من عجل د خاټینا لکه آدم علیه السلام یا من عجل د تلوار نه پیدا دي ارش کې د تلوار کې جلتی کوي ساوریکم آیاتی زرد چوب خنتاسو ته نخي د توحید یا نخي د عذاب فلا تستعجلون تاسو تلوار مکوي ويقولون وايدي متى هذا الوعد كلا بيدا وعد قيامت ان كنتم صادقين كچرتا سرشتني لو يعلم الذين كچري پويدل کسان چې کافران دي نه لا يكفونا کله چې دین ش بندوله ان وجوه منارا د خپل مخونه اور لرا ولا عن ظهوري مولد شاګاننا ولا هم ينصرون ونبد دي سره مدد وکړي شي بل تاتيهم باغتن بلکې را بشي دیت انا چکونا صافا پتبهتم حیران بکی دی لرا
فلا یستطيعون طاقت بن لري رد هدا واپس کولو د دې ولا هم ينظرون نو بدی ته مهلت ورکړی شي تسلی نبی علیہ السلام ته انعام 10 کې تیر شو ولقد استهزئ برسل من قبلك یقینا ټوکې شوی په ډیرو پیغمبرانو پورې مکستانه په هغه بالذین نازل شپا کسانو باندې سخیرو چټوکې کړي وي منهم د دینا ماکانو بیا استاذینو چې دی ور پورې مسخره کوي پورې پیغمبره اتم دلیل عقلی مې یکلاوکم سوګ د چې حفاظت کې تاسو د شپې او د ورځې من الرحمن غیر د مهربان باچانا ابن کثیر وای الله نه سیوان بل څوک وی ساتي یادا د من الرحمن و من عذاب الرحمن د عذاب د مهربان باچانا بل هم ان ذکر ربهم بلکې دې د نصیحت در رب نه اعراض کې هم لهم الہتنا د دې لپاره خدایان دي تم نوم چې من کوي دي لرا من دوننا سوا زمنګنا لا یستطيعون غی طاقت نلری نصر انفسهم د مدد د خپل ځانونو ولا هم منا یسحبون او نه بد دې سره زمنګ د طرف نه یسحبون عمل ګرځیا وکړي شي بل متاره اولای بلکې من پیدا ورکړي د دې کسانو ته د دې مشرانو ته حتا تر دې پوری طوال علیهم العمر چوګدا شو په دې باندې زمانہ افلا يرون دین ګوري ان ناتي الارض چې موږ راتله کو زما کې تانن قصوا کمو دل رامین اطراف یاد طرفونو نا په هم الغالبون اي دی به غالب شي چې مسلمان به وباسي قل يا پیغمبر انما انذركم یقینا زيروم تاسو بالوحي په وحي باندې ولا اسمعوا سم الدعاء اور ولکای اور دلکای کانه د بلنی کو ناوري چې ته وته چغي ځکه کو وې دې ته چې ناوري کنه اذا ما ينذرون کله چې دی يرول شي ولا امستهم کچره ورسېږي دي تا نه فاتن معمولی غوندي د عذاب دربستانه لا یقولون خام خوایدی یا ویلنا ها افسوس دې منګلرا ان كنا ظالمین یقینا من ظالمان ونزول الموازین القسط ليوم القيامه کې بده منتلې د انصاف جمع په اعتبار د کثرت موضوعات سره ده امام بخاری په خپل کتاب ختم کړل لیوم القیامت من په یوم القیامت په ورځ د قیامت کې یا لاجل یوم القیامه لم اجلیه ده د وجه د قیامت درځ نه پلا تظلم نفس ظلم بن کول شي په یو نفس باندې شي د ذری برابر و ان کان مثقال حبه اگر کوي عمل د په اندازا د دانې باندې من خردلین د اورینا اتینا بهارات لو کو پاګې باندې او کفا بنا حاسبین او کافی یومنګ حساب کوون کی بل معاون ته ضرورت نشته ده یا یو ځل چې حساب وکړو دویم ځل به نه حسابو ولقد اتینا دوی مېسدا او په دې کې ذکر د ولس انبیاء علیهم الصلاۃ والتسلیمات ذکر او سورۃ الانبیاء وی ولقد اتینا موسی ابن ورکړو موسی او هارون تل فرقان جدا کون کې حق لره د باطل نه و دویا ان ورناوا ار آسمانی کتاب رڼا ده نصیحت او د پاره د متقینانو الذين کسان چې ریګ د ربنا بالغیب په غیب باندې په اخلاص یا بالغیب بالقلب پس لبان یا غایب د خلکو او دې د قیامت نه مشفقون یریدون کی وهذا ذکر مبارک ترغیب ال القران دا قران کریم نصیحت مبارک د خیر نه ډک ده انزلناه منګارا لګلې ده اپ انتم له منکرون آیا تاسو د دین انکار کوئ دریم پیغمبر حضرت ابراهیم علیہ السلام ولقد اتینا ابراهیم رشده یقینا ورکړو موږ ابراهیم علیہ السلام ته عقل مندی من قبل مخکی د نبوت امام قرطبی قبل النبوه د نبوت نامخ کې می ابراهیم عقل من پیدا کړو او تمام انبیا دغه سدي یادا من قبل مخکې د موسی علیه السلام نا یا من قبل مخکې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نا وکنا به عالمین او من په دې باندې پویا اسقال یبی کله چې خپل بابا تا او قوم یو خپل قوم ته ما هذه التماثيل التي سدي شکلې د نیکانو بندګانو اغا تماثيل تمثال ته وي تصویر ته وي شکل د معبود غایب ته وي هغه معبود چې هغه غایب دی انتم لها عاکفون چې تاسو دغه منجوران یې او تاسو چله تناسي عبادتونه کوي داغي سره خو بل دلیل نه د مشرک دلیل سي یره چې مشرانو دا کار کو نو منګیم کو قال دی وجدنا ابانا مندل ومن پل مشران لها عابدین دل عبادت کوونکی قال ابراهيم عليه السلام ورته ویل لقد كنتم انتم یقینا یہ تاسو مشران په گمراه ښکارا کی لکه ته ډېر خسړې ډېر کولی خبره دې کولی دا وشته پس شړو روان شي غپ لګیو کنا سما وای قالو دیول اجیتا رایترا غلې مونږه بالحق په حق باندې رښتیاوي ام انت من اللاعبین او کته د لوبو کوونکو
ابراهیم علامه قاسمی دې ځای کې ذکر کوي او ابراهیم علیه السلام ویل چې زه ګورې لوبې موبې نه کوم د الله پس کې ربوبیت په عقیده کې بلکې دا ستاسو عقیده چې دا نو دا د لوب والا په شان دی ستاسو دا کار څه دي داسې لوبې ټوکې دي چې کله د یو بت عبادت او کله د بل کله یو بابا ته کته کېدل او کله بل بابا ته کته کېدل قال ول ابراهيم عليه السلام خپل دلایل وای بر ربکم بلکې رب تاسو رب د اسمانونو او د زمکو دی الذي غزاد وترهن چې پیدا کړی دي دی لرا او زه علی ذالکم په دې باندې من الشاهدین د گواهانو نه یم وتلای قسم په الله لا اکیدن اسنامکم خامخابا ز چل جوړ کم ستاسو باباګانو ته ستاسو بوتانو ته ابن کثیر وای چې لا اکیدن په معنا د لا اعالجن دي چې زبستاد ستاسو د بوتانو علاج کوم دې بیماران دی علاج بدلا کوم ابن کثیر لا اعالجن اسنام یادا د کی دی وو تدبیر کنا چې موقع ته وګورم چې کله موقع میلاو شنو د زیارت تلورانو دا زیارتونه د لسقما قرانو سرټون الله ته واه او بیا وای اسنامکم تاسو بوتان بعد ان تولوا مدبرین پس دا غنا چې وګرځي تاسو شاکون کی پجعلهم جوزازا نو ویګر سوال دی لرا جوزازا با جوړی مانکم پوټی پوټی څه دی شیخ عبد الجبار سے معنا ده پجعلهم جوزازا ویګر سوال دی لرا پوټی پوټی الا کبیر اللهم مگر مشر د دوینا مشرف کی پری خودلو ولی وجدار چې لعلهم الیه یرجعون لعلهم خامخا چې دا قوم الیه کی ضمیر یا ابراهیم تراجی ده الیه ابراهیم علیہ السلام ترا وګرځي وای مال براشي نو زبو ته بیان وکما ماته بکینی چې لکه دا کار دا کړه ده نو زبو ته بیا خپل د زړه بڑا صوباسه یو مطلب یا لعلهم الیه خامخا چې دوی الیه د مشر بوتارا وګرځي چې الکه تاو ته پټي غټي غوکا تلاو دي دنه ما ته ولو تاو ته څم نه ویلو سړی دین راټینګو او کنه یا دادا چې دا کار جوړی تا کړی دی ځکه هغه تبر هغه ته زوړن کړو تبر ولا نور ټول دل دل کړه او تبر راواغست او مشر بوت ته څخه زوړن یا الہی کی ضمیر الله ته دی لعلهم خامخا چې دی الله تعالی وګرځي کې دی شي عقل کار شروع کی چې زمونږه خبره پوښ د خدایان خدایکاری هغه چې کم دینو نه دي په خبره ورسېږي فجعلهم جسازا ویګر زول دی لرا پوټي پوټي الا کبیر اللهم مگر مشربت د دینا صحیح ده الا کبیر اللهم لعلهم الیه یرجعون خامخا چې دې تراو ګرځي قالو دی ولمن فعل هذا بالهاتنا چا کړه دې لا کار زموږ خدایانو سره انه لمن الظالمین یقینا د بی انصافنا ير بی انصافی کړي ده ها ٹھیک شو هر بی انصاف پرې ظلم کړي دي زیاته کړي قالو دی سمینا و اوریدل دی منګه پاتان د یو ځوان یذکرهم چې یادول به دوی لرا مدارک او روح المانی اغه ذکر کړی دی یسبهم و یعیب صحیح ده یسبهم و یعیب د دې ته به څه کولې کنزل کول او د دې عیبونه به بیانول یذکرهم چې دا بیانول ځکه تاسو ته بار بار دا خبره ما وکړه چې موږ خدا وایو چې دا باباګان سکولې نشي نو خلک وایي ګوره دا د باباګانو بې عزتي کوي څه کوي بې عزتي کوي نو دلته کې دی ویل چې یذکرهم عیبونه ولا بیانول کنزل ورته کولی ابن جریر لیکلی دی چې عیبهم و یسبهم بعدم النصره دا د دې بې عزتي ګڼله چې ګنه دا سکولې نشي نو دی ورته سویلا بې عزتي ویل ها ماری په قران کې وایي
یذکرهم نمونه واخلئ چې هغه ته ابراهیم وایي. او تاسو ته ما سورۃ کهف کې ویلو ښا چې دوه ته الله څه وایي؟ ځوانان وایي. یو ابراهیم دی ځکه چې درګاهونه مات کړي، او یو چې کوم دی نو څوک دی؟ اصحاب کهف دي. انهم فتیة آمنوا بربهم وزدناهم هدى. چې هغه ته ابراهیم ویل شي قالو دل پاتو به مستتا موقع مناسبت سره سیز لګومه ښا قالو دل پاتو راتلو کې به په سره علاوه الناس په حضور د خلقو کې لعلهم یشهدون د دې لپاره چې دا خلق په گواہی وکړي چې ابراهیم دا کار کړی دی. یا لعلهم یشهدون د دې لپاره چې خلک یې ویني د ابراهیم سزا چې سبا له بل څوک درګاه نه ماتي. ٹھیک شو نپری تیار شو موبایل تیار شو ابراهیم علیہ السلام باندې چاپا ولګیرا سړی گرفتار کړ سړی روچت کړ حوالات ته داننه کړ سړی ولراغه من انت فعلت هذا کارتا کړ اجورم ها مرته موقع مناسبت خبر ادا ده. قال دی انت فعلت هذا آیاتا کړه دا کار بیالیاتنا زمنګ د خدایانو سره اے ابراهیم صحیح. قال دیول بل فعله کبیرهم هذا فاسالوهم ان كانوا ينطقون. دکی غنی معنی یوم ندارا بل فعله کبیرهم هذا چې ګورا د دې فعله چې کم فاعل له نو هغه پټه صحیح ده او په دې بل فعله کې با وقف وکي نو مطلب او کبیرهم برستو سره متعلق کې ها نو معنا دا شو بل فعله فاعل بلکې کړه دې لره یو کون کی البته کبیرهم هاذا مشری دار ته پوښتنه وکي کدی خبرې کولې شي پوښتنه وکي چې تا ته پټي وټي وکاتله نو تا دومره سړی نه راټینګو ها او هغه ټول چې کوم نو دل کوله ها صحیح ده کنه. دویم قول لاره چې دا کبیرهم فاعل له د فعله د فعل نو به معنا دا شي بلکې کړه دې دلرا مشر د دې چې دا دې زکه تبر خود د غاړه ته پروت ته دا د کړه دې ته پوښتنه وکي. ٹھیک ده. دریم د کبیر نه مراد الله دی بلکې کړه دې دلرا مشر د دې لوی د دې چې الله دې وې دې د الله د لوی قائل چې دا الله کړه. صحیح ده کنه. دریشوی څلورم مطلب داره چې دلته کې استفهام مقدر دی چې افعله کبیرهم آیا کړه دې دې لره مشر د دې اوس چې مشر نه دی کړی ځکه هغه خدا کار نشي کوله نو بیا بل څوک داسې ځوان شته چې وی کې خو ما کړه دې کنه پوښ وکنه. اے څلورما پنځمه معنا دادا چې په عبارت کې تقدیم او تاخير ده حاصل ادا ده امکانو ينتقونا کدی خبره کوي نو پاله کبیرهم چې کړه ده دی لره مشر ده دینو ته پوښتنه وکي امکانو ينتقون بمخ کې کچره دی خبره کولای شي چې دا د مشر کړه ده نو ته پوښتنه دینه وکي اوس دوی خو خبره نشي کولای اے لیکن نطقه لیکن خبره نه پی دی منتفی دی زکه دی خو خبره نشي کوله نو دا کارم د دینه منتفی دی دا ماتولم دی نشي کوله نو دا خدایانم سدي نه دی. صحیح په خبره ورسېږي خاجي خان او یا دادا چې دا د مشر کړه دی خدای د استهزاء لپاره دی ته ویل دي یا د دې لپاره ویل دي چې ځکه دی میلې ټېلې تتلله نو دی ته خوراکونه یې خو دي او د دې عقیده دا خو نه و چې کنه دا بوتان څه کوي خوراک کوي او د دې لپاره ته خو دي چې موږ راځو نو په دې کې به برکت اچولې شي. نه ابراهیم علیه السلام ویل دا د مشر زکه کړه چې دی غوسه دی چې زه د ټولو مشر ما او ما تم لګي مټایانې پرتی دي او دې ته زمانه ډېری پرتی دي په کاردار چې ما خو کې پوره برخه ده پوښ وکړه نو دای د دیو جن سره دا نور دل دل کړی دي نو د دې سره خو بل دلیل نو الکه سره قید کړي بس ها
پس بل فعله بلکې کړه د دې لره مشر د دې هاذا چې دا دې پس الوم ته پوښتنه وکړي ان کان ينتقون کچره دې خبره کوي فرجعوا نو دې فکر وکړه اعلان پوسی په خپلو زړونو سوچ فکر وکړه چې دا خبري نشي کولای نو یو بل ته وای فقالوا انکم انتم الظالمون یقینا تاسو وسه ظالمان دې الله بندګان ها چې د څه چا عبادت کوي چې هغه خبري نشي کولای ثم نو کیسو به کتشو کته کړه سرونه باندې کتشو سرونه کته کړه ځکه به دلیل شو کنه چې به دلیل نو هغه سر سیګه کته کنه نو به سرونه کتشو او به ویل چې لقد علمت وي مخکې په باطلو زي مشری وي وس په حق باندې شو چې لقد علمت تا ته پته د ابراهیم چې ما هؤلاء ينتقون دا کسان خبري نشي کولای ها قال ابراهيم عليه السلام فتعبدون ایتاسو بندگی کوي سوا د الله نه ما دا غلاین په حکم چې پیدا درکې تاسو ته عبادت داغي شي اند ذری برابر ولا يضركم او نه zarar درکې تاسو ته پرې خودل د عبادت که عبادت پرې دا وي نو zarar نشي درکولای که عبادت کوي نو فائدہ نشي درکولای او فل لكم علاقه د تاسو لا ولې ما تعبدون او چې تاسو باندې کې سوا د الله نه فلا تاکلو تاسو عقل نه لري نو بس د دې سره خو به دلیل مالیلا نو او ثبوت نو ویلوي سوځاوي نو وره ولسکه بل نو دا بډایګانې بمراتللی دا یو دړه زماره طرف نه خیراتی ده پوښښ نور خو نه شوی راوړل ډېر کنه او دا یو دړه علماء لیکلي چې څوک 40 دن یا دي څوک شپږ میاشتې ورڅ شه بل شه او بره بچی کوم دین سره مرغیم نشو تیرېدل ٹھیک ده ابره پریوتله او په دې کې وسه سيزونه دي لکه کربوړې دي نو هغه به ته پوکې کو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په اول گزار باندې وښتو نو سلني کوي کربوړې او چرمخ کوي ټول پکې راځي ها او چې په دویم نو 500 او چې په درې مینو 50 او د څه په سرازان نو چې ته ولې دا پکې داخل له چې ته ولې صاحب نو لاس ته خط ولکه چې په اول گزاري ولې چې نه کې ډيري ښه ټول پتاولي کلی چف کلی مارنا ثواب ہے نو دې لا جماعت د حق پرس خلاف کړي هغه ته ګوره د کربوړي په پوکی باندې څه کېدل اورې تاسو کولې شو او د نیت خراب نیت یې خراب د دې وجنا الله وي وسه وجنه او بلکې په وجلو کې ثواب هم دی ٹھیک ده کنه او دا څنګه او کار یو مثلا دویم چې کوم دی نو هغه داغه ودا تورانه کو ته تاسو وایي موږ ته باجونه کوي کنه دا چې کوم دی نو دی به اوپر راوړي په مخوګه کې اسې نو څه دی خیال دی یو ټینکر ومخ به راوړي کنه ها نشي راوړي کنه خو نیت یې څو سم د دې وجنه الله ولا جرأت ور کړې لوی کارغه به په مخ کړي ها لیدلم دي کنه زکه دې د حق پرس مرسته کړل د حق پرس مرسته وکا الله رب العالمین به دې نرکی اکنه ګوره به ورځه پټېږي د کربوړي او د چرمخ کای پشان صحیح ده د دې وجه حدیث ابو داود دی رسول الله د بازي سيزونو د مرګ نه منع کړی یو پکې میګي دی میګي بنوي عام میګي دی ار یو میګي دی ایو پکې غړ باندې میګي نه هغه ته موږ اکثر د کافیرو میګي ویل مخ چې واړو موږ سړی کې چې هغه دغه خخ کې نو به نوزي چې تا ته زره نه درکې بس نه ده دویم مولا چرګک دی دا بنوي ځکه دا د سليمان عليه السلام انجینیر ٹھیک ده رسول الله منع کړی او درېم ټیغا کا ورته وي ټیغا ورته موږ وایو ټیغا کا ورته څوک وایي غالبا دی علاقو کې ورته لاټو وي ایو مرغۍ د خړه باندې پیژنه کنه عادت تاسو زمونږه ته طریقه یاد ده خیره مردان والا 400 دی والا نه پیژني مردان کې ورته لاټو وي هغه د سړي ټره پره کې ډېر ټریګ ډېر خبرې کې تاسو کې دغه وېدا چې دنو د موجنی رسول الله منع کړل ځکه چې اوله روزه په اسلام کې دیني ولې نه او څلورم سیزه د غبین مچای مو
ابو داود کې دا روایت سره د ګبین مچای با نه و ها هغه څنګه هغه مخکې چې مشهوره وه وې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کورس وشو دا خبره داسې مشهوره وه دقې ته ټیغه کوئ موږ ته ټیغه کوله ښه دغه دی که نه ښه دې کې فرق یې بیا دواړو کې دا والله اعلم زموږ په علاقه کې خو دغه څیز دی دقه مذوبه وایي ډېره ټریږي ډېرې خبرې کوي خبرې کوي ټر پرې راغوستې دغې ته بس دغه ده ښه ان کنتم قالوا دوی الحرقوا وسوځوئ دې لره وانصروا آلهتکم امداد وکئ د خپلو خدایانو یاره که نه خدای به ستا امداد کړي که ته به یې کړې یا دا ده نصرت په معنی د انتصار دی معنی وانتصرو بدله والی د خپلو خدایانو که تاسو دا کار کوونکي قلنا نو بس ورته وروغورځو نو بعضې وایي یاره جي ټاله ولا ځوړن که او ابراهیم یې پکې کښېنو نو په اسمان پسې ځوړن که چې دومره اور یې بل کړی ټال یې پسې ځوړن او وی به ملایکو ټال نیولی و نو وی ویل چې سرتورې ښځې وله راولي نو چې سرتورې ښځې راغلې نو ملایکې تې وتښتېدلې نو ټال یې پرېښود نو وی دوی وروغورځو هلکه دا خوندوره خبره نه ده بهترینه خبره دا ده منجنیق یو لینده وه په هغې کې کښېنه یو غوټه لینده ده په دې کې غټ ګټ کښېني په غونډ کلی پې ورانوي توپي پوه شو میزایل دی بس هغې کې کښېنو او بس ورخوشې کړه او که ملایکو نیولی نو بیا څه ضرورت و دغه ورته راغلی دی جبریل دارنګه چې کوم دی نو د بارانونو ملایکه راغلې ده وی اډر کوه هغه ویل چې اما الیک فلا و اما الی الله فنعم تا ته مې ضرورت نشته دی الله زما د حالاتو نه اسم خبر دی پوه شوې که نه الله زما نه خبر دی نو ورته بیا ولې ته هغه وخت کې به پې ځان رامنې کړی و که نه قلنا ویل منگا یا نارو یا ورکونی شا بردن یخ او سلامتیا والا پا ابراهیم بانده امام رازی ذکر کردی چه دا اور سر اللہ سے چلو کا وی راجی پا کدری اقوال دیو دادا چه اللہ دا اورنا دا گرمائش صفت اغواغس اور سوزول نکو دویم قول لاره چه ابراهیم علیہ السلام پا وجود بانده اللہ رب العالمین دسی کیمیکل ولګول چې اور په اثر نکو او دریم قول لري چې الله د ابراهیم او د اور تبارک نه پیا چې برکت ما چلو پای کې للعالمین د پاره د مخلوقات ورکړو موږ ته عیسی علیه السلام پنځم شپږم یعقوب علیه السلام نه په زیاتی وکلا جعلنا صالحین او ټول ګرځولې موږ نه کان وجعلنا مایمتن ګرځولې موږ دې لره مشران یهدون به امرنا چې حکم یې کاو زموږ د دین او وای کړي موږ دې ته په خیرات د کولو د نیکو و اقام الصلاه د پابندۍ د موږ د ور کولو د زکات و کانوا لنا عابدین او زموږ د پاره عبادت کوونکي لوط علیہ السلام و ارسلنا لوطم لګلو کله اتینا حکم ورکړو موږ ته پیغمبري وایل منو پیا ونه جیناو او خلاص کړو موږ دلرا من القريه التي دا هغه کرینا کان تعمل الخبائث چې هغه ناکاره کارونه کول یقینا دیو قوم سوء ناکاره قوم او فاسقین نافرمان تعمل الخبائث ناکاره کارونه کول ابن العساکر او حسنی بصری هغه لیکلی دي چې د لوط علیہ السلام د قوم کم اعمال و یو پکې دا چې رسول الله فرمایي لس خصلتونو دا خو د حدیث نه ثابت دي او امام قرطبی بیا نورم ډیر ذکر کړی دي ها لس خصلتونه د قوم لوط یو دا اتیان الرجال بعضهم بعضا بد پیلی کولا بد پیغلی بدکاری هغه به کولا د الکانو چې کوم غلط کار دی نو دا به کو دا د قوم لوط عملو او دا خو نشته نن سبا کنه نو ګوتې نه ځان سره نیولې او په موټر سایکل کله خوا دی دا کسی پسې ټول دی وجنه بیګری الک سره کې ناستل سدي او هغه ځان سره ګرځول را ګرځول دا ناروا دي مخکې ما په دې باندې لګوندي خبره کړې و دویمه خبره دا کوله پټه گیټي به کوله پټه گیټي په ځدی کنه گزار په وکی او ځان بیا سکی شپېلې کی چې زه خرسنه خبر نیمه دې ته پټه گیټي وینو صحیح را درېم
دا غي کار داو چې د کمتر لوبې به کولې، کمتر به لوزولې، نه لوزي کنه عام دي ښا. دارنګي دوکړی او باجی به وایي څلورم، دوکړی او باجی. پنځم دا د شرابونه به اسکل، مجلسونو کې بناستو شرابونه او آیست او چرستی او دا خادي خوا دا به کو. شپږم خصلت داو چې ګيري به بونډای کولی، لاندولې به ګيري به لاندولې. او وم دا د وت تسپیر شپیلی به وال، شپیلی هغه مرته ویلو چې دا جبه الټه کیو ګوتی ورکی دي تیز شپیلې وای نو دا به ویل، نو دا هم نشته وسکنه. اتم خصلت داو چې لاسونه به پړقول، تالیا بجانا لاسونه به پړقول. او نه هم خباست داو چې ګیر دا بریتونه به غټ کړي او ګیری به وړې کړي، لوی لوی بریتان به پریخي. په خبره پوښ. او لسم ولبس الحرير، ریخم به اچول، حالان کې په دای باندې سو حرام. دا لس خباستونه خدا غي داو. نبی علیہ السلام پین یو لسم خباست به زما په امت کې د دینه یو بل سیوارا شي. هغه دا دی چې اتیان النساء بعضهم بعضا. پوه شو په خبره؟ استه په پوه شو ښا. اتیان النساء بعضهم بعضا، یعنی نساء بزنا دا وسکه اتیان کوي اعلان نساء. خبره پوه شو؟ دا به مقام شي. د دیو جنا امام قرطبی بیا نورم ذکر کړي، جوله بیا وای جولی جولی سړی ښه هدايه والا وای د سړی د پاره جوله جول مکروه ہے. البته زنانه د مسواک په تور باندې استعمالول شي، صحیح ده. ها په یو طرف باندې به چھونډه اړاو. پوښه خیر بیا ته پوس کوي رستو بعضی خبرې زه بیا نه کوم دي سیس کی کنه بیا رستو خیر ته پوس کول شي ځان سره یاد ساتي خبره. او بل دار چې دی با یو طرف ته به سونډه به سره، یو طرف ته به مړزان جنگول، سپي جنگول، چرګان جنگول، دا بچا کول کاملون. او باغی باندې الله رب العالمین عذاب سره راوسته. نن دا کارونه مکمل عام دي، ګوره ډیر زیات عام. انهم كانوا قوم سوء، یقینا دیو قوم ناکارا فاسقین نافرمان. وات خلا پی رحمتنا در نکړو موږ دلته په خپل رحمت کې. یقینا دیو دډلې د نیکانو نا ونوح علیہ السلام دا بل پیغمبر. او نوح علیہ السلام و پیغمبر شه کله چې आवाज وکړ من قبل مخکې د ابراهیم علیہ السلام نه پس تجبنا له، قبولیت وکړه موږ د نو خلاصې امر کدتا. او احد د من الكرب العظیم د غټ غمنا الله ته आवाज وکړ پس تجبنا، مخکې می تفصیل کړو. سم دستی الله قبولیت وکړه. ونصرناه مدد کو زمنګا من القوم الذين ذقوا كسانا چې دروځنی ګډ روایتونه زمګا انهم كانوا قوم سوء، یقینا دیو یو قوم ناکارا په اغرقناهم ډوب کړه موږ دې لره اجمعین ټول. اتم او نهم پیغمبر داوود او سليمان علیہ السلام اذ یحکمانی، کله چې د دوانو فیصله کولې په لار سي په هلاکت د فصل کې د چا ګډي بيزي راغلي وي ساروي او د چا فصل خړلو. داوود علیہ السلام نه فیصله رااله نو ګډي د فصل والا تا والا کړ، فصل د ګډو والا چروتر سليمان علیہ السلام سره چللې. دا څه قصه دا ویل نه د سکارو کوي چې د دې فصل تربیت با دا ګډو والا کوي او دا ګډي د لور کده به خپل پیداري خو تر څو وخت پوري چې کله دا فصل خپل ځای ته ورسي. پوښوي کنه نو به سوال لازم سیبا چې دا خود داوود علیہ السلام فیصله او فیصله چې قاضي وکي خو ماتيږي رماتيږي نه کنه. جوابدار چې پاغه شریعت کې جایز و، بس هر چې زمون شریعت ته نه دی کې جایز نه خبره پوښوي. یا دا او بلدار چې د دې ساروي
چې کوم نقصان وکړي نو خو حدیث کې راځي توي دی صحیح دی یاره توي نو دا توي اله دی چې کله چې کم دی نو سره د دغه راشي د شپې راځي پوه د شپې ساروی راخلاص او هغه تړلې دی اوس هغه ته ګناه نشته خبره پوه شي چې پرنا ور دی ورغه نو بیا خیال دې شي کنه دارنګه چې کم دینو امام مجاهد وای مدارک کې چې دا صلح او فیصله نه سوا صلح روغه وکړه پوښوي یاداره چې د سليمان عليه السلام فیصله د داوود عليه السلام د فیصلې لپاره ناسخه وګرځیدله ٹھیک شو او داوود علیہ السلام او سليمان علیہ السلام یې حکمانی کله چې دوانو فیصله کوله په لار سي په هلاکولو د پسر کې اذن پښاته کله چې ګډ شوی په دې کې غنم القومي ګډي بيزي د قوم كنا له حکمهم او منګه فیصله دغه تشاهدین حاضر پاپا هم نه نو زیاته پوی ور کړو موږ د دې فیصلو سليمان علیہ السلام ته وې د دولس کال عمر یو ښا او دې ډېرو خيارو او د دې وجنا حدیثو کې راځي دو زنانوي روانې په سفر باندې دوانو سره بچیو یو مشروا یو کشروا نو د دې مشرینا لیو بچي وتختو داوود علیہ السلام ته فیصله رااله داوود علیہ السلام ول دا خو غټه خزه ده نو دا په دې غټ بدن باندې دروغ نو هغه د کشر بچي یا غیلا صحیح ده چې وروته سليمان علیہ السلام یې څه چلله وې دا څه قصه ده سليمان علیہ السلام له څه چاړه راوړ کشر وته ول الله دې پر تار هم کیسه پکای وې دا نیمو منیم بتواله نیمبا دا په دې ځای راځه ایو چې سم زمانه غسته ده چې دام شي سنبال شي نو خو به کنه کشر ول الله دې په تار هم کی دا د دې بچي سليمان علیہ السلام ته پتا ولګي چې دا غبل قسم د منډه د لوړې نه په داوره هغه عزت خلاص شي مچ دام ته خلاص شي او دا غبل په زلو خوګیده ول د مرغ خلایق نه ده کنه خیر دې دې سې دي ژوندې خو به یې هغه ته پته ولګیدله چې دا مشره ګاډرای ده پوښوي کنه او دا دې کشر سره بچي هو کلن اتینا هر یو لور کړه مونږه حکم په سلا وایل منو پویا وسخرنا مع داوود الجبال تابع کړه مونږ د داوود علیہ السلام سره غنا یوسبینا چې تسبیح به ویلا وطیر او مرغان وکنا فاعلین او یو من کار کوونکی دا کار کوونکی جبال مخکې کو ځکه غر تابع کېدل دا ډېر ګران کار دی ښا وعلمناه خودل او موږ تاسو نه طلبو سین کسب د زغرو لکم تاسو لپاره لته سنکم دیر لپاره چې بچ کی تاسو لرا من باز کوم د جنگ تاسو نه په حال انتم شاکرون ته شکر باسه او کنه ول سليمان الريح د داوود د سليمان عليه السلام د پارم بعد تابع کړه عاصفتن چې تیز به الوتون کې نو سورې سواد کې خو چې په دمه بد او دلته وای تیز باته سورې سواد 36 کې راځي چې په دمه باته او دلته وای تیز باته جواب دا دی چې کلمه ایمرجنسی و جو لیټونه به ولګول او تیز باشه صحیح ده کنه 160 او موټر وې ته به ور وخې جاو ا چې کلمه دغه نو چې به د سور سفري سره په سور رواني کنه دغه چلې وس آسه پتان چې تیز الوتون کې او تجری روان و به امر په حکم د اغاز ما کتاب بارک نا پیا چې برکت ما چول پای کې وکنا بكل شيء عالمین او من پر شیبانه پیا او من شیاطین باجر شیطانانو نام نه غسو یو غسونا چې په به والد د لپاره او کارونه به کول کارونه دون ذالک سوا د دینا سورې سواد 37 کې راځي او سبا 13 کې راځي چې کوم کارونه کول جوړولي وکنا لهم حافظین او موږ د دې لپاره ساتون کې او ایوب لسم پیغمبر بابا ایوب علیہ السلام ایوب علیہ السلام کله چې आवाज وکړ رب او رب تانی مسنی ذرو چې کنه نسیدله ماته zarar او ته غره درهم کوونکو نا سورې سواد 41 کې مرাজি پس تا جبنا سمدستی قبولیت کوم د لپاره پکا شپنا لري کومه چې په د باندې من زور د تکلیف نا ور کړه موږ دتا اهل او اهل دو په مثال د دې ما هم د دې سره رحمت من عندنا دا رحمت او زمونږ طرف نو نصیحت او د پاره د عبادت کوونکو یو لسم اسماعیل دولسم ادریس دیار لسم زل کې پل کل من الصابرین طولو د صبر کوونکو نا امام قرطبی ذکر کړی دی منصابه البلا پل یذکر ما اصاب ایوب چاته چې مصیبت ورسی نو د ایوب حالات دی ذکر سو یوسف کې ویلو غالبا
چې چا باندې مصیبتونه راشي نو سره یوسف دی وای کنه مصیبت به تکلیف غم به کم شي او دلته وای چې تکلیف او مصیبت در باندې راغې تکلیف بدني تکلیف راغی نو پلی اسکرو ما اصاب ایوب ته چې سره رسیدلی هغه د رایات کی کنه چې هغه باندې کوم تکلیفونه راغلي کل من الصابرین ټولو د صبر کوونکو نه وات الله د نکړو مونږ دی را په خپل رحمت کې یقینا دیو من الصالحین د ډلې د نیکانو نه وزنونی مې والا یاد کا څوک دی حضرت یونس دی صافات کې راځي 139 کې او قلم 48 کې بیا راځي مې والا کله چلاړې مغاظبن دغ د غسینا غسنا په خپل قوم داغي په کوپر باندې پس ورنه یقین وکړه الله نقدر علی 48 او سورې صافات 139 صحیح ده التبیا تفصیل له پس ورنه یقین وکړه ځوان په معنا د یقین الله نقدر علی چې موږ به تنګیرا رانولو په د باندې ويقدر ده يفتح رزق لما يشاء ويقدر ومعنى ده تنګي امراضي خان بس معنا ونه کې چې موږ په قادر نشو لکه ده الله په قدرت کې خوشک کول به بل څه دي ها نو یقین وکړه چې موږ به تنګیرا نولو په د باندې پنادا په ظلماتي आवाज وکړه فتور تیارو کې دریاب دې شپه ده مې دې یا مجازي تیاری دي چې تکلیف الله الہ چې نشتر اخلاصون کې د دې دریاب نه الا انت مگر ته سبحانك پاکره تعالی را ان كنت من الظالمين یقینا ز امداد ز محتاج یم استا امداد تا یا ز د کمه کوونکو نه یم خود ځان سره می کمه کړي دی ها او سورۃ الاعراف کې مې ته ویلو چې د دعا د قبل دلو د پاره څو شرطونه دي 15 یو تضرعا عجزي او بل خفیتنا پټ به غواړي او درې دادي چې د چانه غواړي اب قادر غني ها چانه غواړي پاک به غني سبحان پوښوي او ځان به ورته محتاج غني ان كنتو من الصالحين پس تجبنا له قبولیت کو موږ د پارا خلاص ور کوم د تامین الغم د غمنا نو کوته هغه پیغمبرو وی وکذالک ننجل مؤمنین دا رنګ خلاص ور کوم مؤمنانو ته وزکریا پنځلسم بابا زکریا علیہ السلام کله جواز کو رفتا مریم کی وختي تفصیلی واقعات رشوا ورب مم پر دو مال را پر دن یو دوی او ته غره د میراث وډونکو نا قبولیت کو موږ د پار ور کوم ته یحیی د شپاړسم شو واصلحنا له زوجه قابل د اولاد جوړ کړه موږ د پار بیبی د یقینا دی یو سارعون په الخيرات چې جلدی کوله پنه کو کې نسنه چې خیراتونو لمنډه والی ها ويدعوننا رابللو بیا منګارا غبن پمینا باندې په خوشالۍ کې وتما ورهب او پيره کې صحیح ده کنه کدی تما د مخلوق د دره پرېخوا کدی تما د مخلوق د دره پرېخوا بادشاہي دی مبارک شک گدای او کدی تما د مخلوق د دره وکړه نو گدای دی مبارک شک بادشاہي خبر الټه کا خبر باسان شي ها وکانو لنا خاشین او زمون یریدون کی ولتی ولسما اغه زنانا چې پاکه ساتل او پر جا خپل گریوان پنه پخنا پیها من روحنا پوکوا من پای کې د خپل روحنا وجعلناها غرزول ومن دل را وبنا وزید دی آیت النخل العالمین د پاره د مخلوقاتو آیتن د عبرت خبره وا مخکې د دې تفصیل موشه ان هذه امتكم یقینا داستاسو دین دے امه واحده یو دین وانا ربكم زستاسو رب یم فعبدون زما بندگی وکي وتقطعوا دی ټوکړي ټوکړي ک امرهم دین بینو په خپل منځ کې کلن الینا راجعون ټول به مونږ ته واپس کیږي په مې عمل من الصالحات چا چې عمل کو دونه کو نه بلا کو پرانا نبوی نا شکر له ساید د عمل د پاره و ان له کاتبون او یقینا موږ د دې د پاره لیکون کې و حرام لا قريه واجب دی په یو کلی والا باندې اهلکنا چې موږ فیصله د هلاکت کو انهم لا يرجون چې دی بنرا واپس کیږي توبه تابه وتوبینو بس غنی معنی دی پکې حتا تر دې پر اضافه هتا کله چې کولاو کله شي یاجوج او ماجوج او من کل حدب ينسلون او دی به د هر یو لوړ مقام نه ينسلون را منډي وي
اول حصہ کې تقریبا تفسیر ډیر وکړه نو کو چرته مرګي لرګي نکړو او چرته بیا بل دا ورو چې بیا به دې کې تفصیل کو هغه بل کې لفظي وایي صحیح ده کنه اوس لګه منډه پکار ده لکه بیګا په مې حساب کو او کم از کم چې روزانه یو نیمه سي باروي نو 25 رمضان لري پوښ خیال ده تر دې پورې اضافت یاته کله چې کولاو شي یاجوج او ماجوج او سوسی ماسوسی او دې بد اره لوړ مقام یې سلون رامنډه وای مخکې مې ویلو کاب کې مې تفصیل کړل وقت رب الوعد الحق نږدې شوی دا وعده حق اقترب للناس حسابهم اول واخره ولګو د صورت وقت رب الوعد الحق نږدې شوی دا وعده حق پیدا یا پس ناګانه شاخصتون بوټي براوتی خلاقن دی براوتی نظرونه دا کسانو چې کافران دي وای بچي اویلنا هاي افسوس د موږ لا قد كنا یقینا ومنګه په غفلت کې د دینا بل كنا ظالمینا بلکې ومن ظالمان انکم یقینا تاسو ما تعبدون او هغه چې تاسو بندگی کوي سوا د الله تعالی نه حسب جهنم خشاک د جهنم د تاسو بده تتلون کیي داخلي دن کی به لو کان حولا یالیتن کو چروي دا کسان خدایان ما وردو ان دی بده تنوي داخل شوی وکل فیا خالدون ټول په دې کې همیشه لهم د دې لپاره پیا په دې کې زفیرون چنګار دی په دې کې لاس مون ناوري باس ته جنت بناوري یا د یو بل خبري با ناوري ځکه شور به کنا چنګار وناره به یو ان الذين یقینا کسان کته یرا عبادت خودی اسام شوی دی د ملائکه نو ولغه بمسي ویننا ان الذين یقینا کسان چوڑاندې شوی د دې لپاره من الحسنا زمون خيستا واده دغه کسان باندې هاد دینه مبغضون لري کول شي لا يسمعون حسيسها نا بوري आवाज د جهنم وهم او دی با پی مشتهات فاغه چې غواړي نفسونه د دی خالدون همیشه وي لا يعزنهم الفزع الاكبر غمجن باندې کې دی لرا غبراهټ لوی یرا لویا وتتلقاهم الملائکه ملائکه کې بد دي سره ملائکه دا ورستا سوغه دا کنتم توعدون چې تاسو سره وعده کولای شو یوم نقی السما فورس چې موږ براون غاړو اسمان کتوي سجل پشان دران غختلو را غونډولو د منشي کاغذ لیل کتبه د پاره د لیکلو څنګه هغه په پایل کې کاغذ کی برابر کې را غونډي کی الله وي دغه څه بد اسمان څخه ما را غونډ کمه لکه شټر به جوړ کم کما بدانا لکه څنګه چې موږ پیدا کړی دی اول خلق پاول پیدائش سره نو یدون واپس پکو وعده د پمنګ باندې ان كنا فاعلین یقینا یوم دا کار کوونکی ولقد كتبنا فی الزبور یقینا لیکلو موږ په زبور کتاب کې پسته تورات نا من بعد ذکر پس ذکر نا یا پس نصیحت نا یا پس تورات نا ان الارض چې یقینا زمکه د جنت چدا یارسها عبادی الصالحون په میراث کې بوړې دي لره نیکان بندګان یا د چې زمکه نه مراد د بیت المقدس تا زمکه ده او عبادی الصالحون مراد امت د محمد رسول الله دی الہ العالمین دی توفیق ورکی او الله دې په لګ نرواله پیدا کی ان فی هذا یقینا پدې کې لا بلاغن پورا بیان دی لقوم دا قوم پر عابدین چې عبادت کوي و ما ارسلناک او نه دراله ګل موږ تعالی را مگر رحمت د پاره د مخلوقات او کله پیغمبر انما یوها الیا داور توحید یقینا وای کول شما ته انما الهکم چې یقینا مددگار تاسو یو مددگار دی په حالت مسلمون تاسو تابعداري کوي او کنه کوي ګرځي په کله پیغمبر اذن ته کوم ز خبروم تاسو لرا الا سواین په برابرۍ باندې و ان دروزنه پویګما قریب چې نږدې دا انبای دونو کلری دا ماتو ادون هغه چې تاسو وعده کولای شي کنه الله پویګي په زور د وینا او پویګي په چې تاسو پټوي و ان دروزنه پویګم لعله فتتون شاید چې دا امتحان چې تاسو لپاره ان دا رستواله د عذاب او امتحان چې تاسو لپاره او پایده د څو وخت پوري قال یا قل قل هو پیغمبر یا قال او پیغمبر قال بشکل قل مطلب دوانه ویل شي معنی دوانه کول شي قال او بول پیغمبر یا قل او پیغمبر ورمن فیصله وکا په حق باندې او رب زمون مهربان بادشاہ دی المستعان چې مدد دینه غختل شي علامه تصفون په پورته کولو د هغه تکالیف باندې چې تاسو بیانوي امتیازات یو صورت ممتاز دی په بیان د تعبیرات او د غفلت باندې اول د صورت کې تعبیرات او شپږ درجه د غفلت هم ذکر کړي دویم تکرار د لفظ د ذکر پکې ډېر ډېر راغی دریم دی امت لرا بشارت خاصه دغه مخ کې چې ذکر شو سورۃ الحج دویشتم د پست انبیاء
نزولاً 103 دے پس تو سورہ نور نه نازل شوی. ربط او تعلق مخی سردا دے مخی کی عاجزی دا انبیاء ہوا لإثبات المسئلہ. دلتا وس وضاحت تا مسئلے کئی پرد شرک سرا پہلی و اعتقادی یا انبیاء کی تخویب و پراتر دا قیامت. دلتا دا قیامت یا علامہ بیانی ان زلزلۃ الساعہ اسمی ربط دادے وجعلنا اصحاب الحج الیکا. اللہ من حاجیان کانو دعوت صورت نبی دا شرک اعتقادی او پہلی دا. صورت کی 2 حصے دی. اول حصہ کی 15 بابون دی. اولنے بابو باغی کی اول با تخویب ذکر کی علامہ دا قیامت او دلیل عقلی او انقلابات 7 دا انسان اگا با ذکر کی. یا ایو الناسو اید دنیا خلقو اتقو ربکم ویرگی در ربنا. علماء ذکر کئی وی من اعاجیب السورہ ہی من اعاجیب السورہ. سورة الحج عجیبہ سورت تے وی نزلت لیلا و نهار. سیسے دا شپے راغلی دا وسد ورز شپے ورز کی نازل شوے و سفرا و حضرا. سیسے پا سفر کی راغلا او سی پا سفر کی. مکیاً و مدنیاً سا مکہ کے و سا مدینہ کی. سلامیاً و حربیاً صد صلح پا حالات کی راغلے او صد جنگ. ناسخا و منسوخا سا ناسخ دے و سا منسوخ دے. محکم دے و متشابہ دے. صحیح دا قرطبیم لکلی دی او دارنگ زاد المسیر اغم لکلی. اے خلق ویرے گئی دربنا ان زلزلۃ الساعتی شیء عظیم. یقیناً جڑق دا قیامت چھ دے دا لوی سیز دے حیبتناک سیز دے. مراد دا دینا سدے سو کوئی مراد دا دینا اغلو یا یردا دا قیامت نباد. حدیث تا عمران ابن حسین او ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہما دے کہ رسول اللہ فرمائل دا قیامت پر ازبا اللہ بابای آدم تا فرمائی پاسے گا او دا اور نا یو ٹول گے رو باسا. دے بوئی یا اللہ کم ٹول گے اللہ بوئی دا زرونا 999 جہنم تا ولے گا او یو جنت. دا خبر چی خلق ووری نو پا دغا وقت کی کماشومی نا ببوداش که دا کم زنانا حملی اغا با دا یری دا وجنا اوق ورزن. صحابو دا خوڑی رسخت دا جی چی پا 1000 کی یو جنتی دے او 999 جہنمی دی نو دا خوڑول چشو جہنم شو. نبی علیہ السلام خوشحال شئی دا زوز و مازوز نبا دا یاجوج و ماجوج نبا 999 جہنم تزی استانا با یو جنت تزی. یو قول پا کدارے چی زلزلۃ الساعہ دا غیر دا مراد دا امام قرطبی لکلی دی. سو کوئی نا دا زلزلۃ الساعہ دا پا دنیا کی رازی دا قیامت نمخ کی مخ کی. لکا ابی ابن کعب وی آتن شپگ نخیلی دا قیامت نمخ کی. یو دا خلق با بازارون کی لگیائی او سبا کئی چولے بخوری صحیح لگا بس استا بدنوار رنا ختمش. بیا با خلق ام دغا حالات کی ستوری با ودوڑی کی کتبا را پریوسی. ٹھیک دا دغا سی بئی دا غرونا با دی زمکی تا راخلاش زمکا با او خوزیگی انسانان پیریان با او یریگی. دغا سی حالات بئی زمکا با ٹکڑے ٹکڑے شی تروم زمکی پوری آسمان تروم آسمان پوری بے بیو سیلی راشی او طول بمڑشی. ابن جریر ذکر کری چی دا شپگ نخی مراد دی دا زلزلہ. مقاتل وی دا زلزلہ دا اولنی شپیلین چکم دینو مخ کی دا
او دا ال چې کله आवाज الله وکي چې اتامر الله دا الله عذاب راغې زاد المسیر لیکلي دي نو خلق به ویریږي او ماشومان به بوډاګان شي او حمل والا به حمل وګرځي نو ان زلزله الساعه او تقوا ځان کرا ولي خلد ذنوب صغيرها وكبيرها زاکت تقا شاعر وای خلد ذنوب صغيرها وكبيرها زاكت تقى واسنا كماشين فوق أرض الشوك يحذر ما يرى لا تاقرن صغيرة إن الجبال من الحصى گناونه واړه او لوی پریدا وې دا تقوا او د سزا لکه څنګه چې سړی په غنو کې روان دی ځان پوری کپڑے رانیولې دي او د غنو نه ځان بچ کړي وړه ګناه وې دا سپک امګانا زکه دا غرونه د سره جوړ دي د وړو وړو ٹھیک ده یوم ترونها فغورا چې تبا ویني دي لرا تسلو چې غافل بشي ارا پي ورکون کې د هغه بچینا چې دا ولا پي ورکي ګوره ماشوم اکثر زنانا د پيو په حالات کې پټه سختم نه پریدي ها پوښتنه د پيو په حالات کې ماشوم چې دینو په یو طریقم زنانه ځان جدا کول نه وای خو دا به د سیری چې دا به د دینم غافل شي وتزاو كل ذات حمل حملها او کې به د هر یو حمل والا خپل حمل تبین خلق سکارا نشه نه بيدا نشه په حقیقت کې د شراب او نشه بنئ بلکې عذاب ولكن عذاب الله شدید لیکن عذاب د الله سخت دی زجر مجادلین ہوتا بعض د خلکو ناغه سوګری چې جګړه کې په دین د الله کې بغیر علم بغیر د علم نه تابعداري کوي د ار شیطان رټل شي کتب علیه مقرر شوی د پد باندې انه من تولاو چا چې دوستی وکړه د شیطان سره په انه یذلو یقینا دا شیطان گمراه کوي درا هو نه کوي د تا الی عذاب السعیر د عذاب ګرم تا زګه چې شیطان د مشر شه او دغه طرف ته بدرا بلی کنه شاعر و اذا کان الغراب دلیل قوم سیادهم الی جیب الكلاب الکا چې کارغه د مشری و چرته بدی بوزي ډیران ها مردار له بدی بوزي کنه نو چې مشر دی ها دغه سي مرداري چې بس بیا وته مردار خورینو یا ایو الناس دلیل عقلی اے د دنیا خلکو ان کنتم پیرو من الباسی کچری تاسو یې په شک کې د قیامت نه نو جزای محذوب ده ځان ته وګوره سوچ او فکر وکړه چې ته د سنه پیدا دغه څه بدی بیا پیدا کوم وإنا خلقناکم او دا د انسان هغه انقلابات سبعه دي چې په د باندې شپږ انقلابات سره هغه راځي یقینا موږ پیدا کړی تاسو من ترابین د خاورینا ثم من نطفه بیا د نطفه ثم من لقتنا دا درم بیا د جام شوی وینینا ثم من مزغتين بیا د ټوټه د غوخینا مخلقتين چې کامل خلقت والی و غیر مخلقه او کامل خلقت والا کله نه کله پوران دامونه کله نه رات کې می خبره کړې و لینو باین لکم د دې لپاره چې بیان کو تاسو ته ونو کړو بل رحمی وسو پر رحمونو کې هغه چې موږ وغواړو علاج مسمات نیټه مقرره پوری ها چې کوم نیټه الله لیکلا نو دا هغه پوری دا پر رحم کې وی صحیح ده کنه څوک پکې شپږ میاشتي څوک نه میاشتې لس میاشتي او څوک پکې څلور کالي لکه امام زهاک چې پیدا شو نو د څلور کالو خاندلې ځکه وته زهاک غړ غړ غاخونی څلور او کنه څلور اخت جوړنه کې ها وغیر مخلقه لنبین لكم ونقر بالارحام وسو پر ایمون کې هغه چې مونږ وغواړو علاج مسمات نیټه مقرره پوری بیر وباس تاسو تپلن ګولایلی دا شپږمش ګولایلی بیا پیدا کو کنه ما شومی ته فلا ثم لتبلغ به تاسو ساتو تربیت هم کو لتبلغ واشدکم چې ورسېږي تاسو ځواني تا ومنکم ما یتوفا وم باش تاسو ناغه سوري چې وفات نشي او باش تاسو ناغه سوري رد چې واپس لشي اله ارذ العمر کمزوري عمر تا انجام دا شي لکه لا علم د دې پاره چې نه پويږي پس علم نه پس شي باندې وترل ارض تبین اسم کله را حامدتن و چکړه سا کلا چې ورو موږ په دې باندې وبو
اعتزت تازه شي خوشحاله شي وربت او پړسیږي بوګه شي و انباتت او را زرغون کی من کل زوج بهید دار قسم گیا تازه نو ذالک چې دا کارونه کومه انقلابات جها واعظ حق ہے سن لو ہر تغیر سے صدا آتی ہے پاپ ہم ٹھیک شو دی جهان کې چې کوم انقلابات راځي نو دا دلیل په دې خبره باندې دی چې ګورا دا تا ته یو قیامت چې د اتیتون راتون کې د لارې بپیا شک په دې کې نشته ره وان الله دا پنځمه تفریح او الله بارا پورته کوي من هغه جم دی په قبور چې په قبرونو کې پراته دي کنه جم دی برا پورته الکه د الله بندګانو وامن الناس زجر مجادلین ته دویم باب شو بعض خلکو هغه څوک چې جګړه کوي په الله په دین الله کې بغیر علم بغیر د علم نه او نه د هدایت نه د کتاب روخانه نه ثانیت به واړی پلسټ کنایه ده د تکبر نه چې د تکبر کوي روح المانی ویل ان غرضه من الجبال الازلال عن سبيل الله ذکر د غرض د جګړو نه څه ده د الله د لارې نه خلک اړول لیوزیل د دې لپاره چې خلک گمراه کې دلاره د الله نه د دې لپاره په دنیا کې شرمندګي ده و بس کو په دبانې د قیامت پر باندې عذاب سوزون کې ذالک ادا بما قدمت ادا کا د دې وجنا چوڑان دي لګري راسنوستا او الله نه دې پټه ظلم کوونکې په بندګار و من الناس زجر مشرک لرا بعض د خلکو نه منغه سودی عبد الله چې عبادت کې د الله تعالی علی هر پین په یو طرف یا په شک کې لګیا ها پاین صاحبو کور سیګرتا خیرن خیر د دنیا خیر او تورسی نو نتما النبی خوشاله پدې پکلکش پدین باندې یره خدین دې پدې دې ها وین صاحبتو او کچره ور سیګرتا پتنه تو تکلیف نو نن قلب علا وجی وګرځي خپل مخوانی نساء 72 کې تیر شو الله وی اسره دنیا او آخرت انټرنیشنل تاوانی دے د دنیا او د آخرت دا دے تاوان کارا یدو را بلی سوا د الله نه اغا لا یضرو چې دل zarar نشي ور کوله او هغه چې دل فائدہ نشي ور کوله یعنی کہ عبادت پری دی نو zarar نشي ور کوله او کہ عبادت کوي نو فائدہ نشي ور کوله ذالک وزلال البعید دا گمراهی لري یدو لمنظره وي zarar نشي رسوله به رسول شي ها جواب دادی چې دا دیش کې چې د الوا په مخ کړه دی دا zarar دی ها پوښتنه کنه یار چې دا ګټ چيله په مخ کړه دی یادار چې دا شال وراوړم دا پتا چې وړې دلې دی او ګډ او چيله مستا په نوم باندې څه کړه دی مان دی دا ته وای کنه دغه zarar دی ها یدو رابلی هغه څوک ضرر اقربو چې zarar دا ډیر نږدې دی د پایدې نه ډیر ناکاره امدادي دی ولا به سلاشیر او ډیر ناکاره ملګری دی یقینا الله بشارت یقینا الله د نکیا کسان چې مؤمنان دی نه عمل کوي باغونو ته چې بایږي با لاندې دونو داغې نه ولي یقینا الله کوي هغه شیرا دو کی من کان یظنو علاج د مشرک خفده په طرقې د دیندارو او د دین باندې الله وی چې ته ډیر خفه یو کار وکړه دو مطلب دی د آیات یو مطلب دا دی یو کار دلته سمانه مراد اسمان د اسمان ته وخی چې لار باندې کا چې په کوم لار باندې د پیغمبر ته دا وحی راځي هغه څه کا باندې کا توستي کیږي زو کا تکړه شه پوښ یو مطلب دا دویم مطلب دا دی چې نه یو کار وکړه چې ته د حق پرست په ګټه باندې سکیږي خپه کیږي نو دی چتا رسای واچوا او ځان ته مړیتا ور واچوا ځان مردار الله وی زب بیا د پیغمبر او د حق پرستو مدد کوم واړه مطلب دی ښا من کانه زنو د چا چې ګماني الله ينصره الله چې الله با د دې پیغمبر مددونه کې په دنیا او آخرت کې نو پالي حمد او د غزای رسای اله سمای چتا ثم ليقطع او به ځان خپي کی ځان دې زندۍ کی ځان دې پانسی کی و دی ګوري هر یوز هبنا چې آیا لره ک چل د ما یغیز هغه چې دی غوسه کړو چې پریشار برابر شو کنه پریشار او تهایو کنه اوس برابر شو برابر نشه یادادا او دی غزای رسی او اسمان ته درم پای ولګال ته دی وخیږي او ثم ليقطع د غلار د سکی امداد دی بن کی
وکذالک دارنګي انزلناه را لګلی دی منګه آیاتنا واضحه الله هدایت کې مې او چاته چې را دو کې ان الذين امنوا کننا کسان چې مان راوړل دي بیان د شپه ګوډالو او هغه کسان چې يهوديان دي چې تابعدار د دین د موسی عليه السلام وسوابین او ګډ ور دین والا درې مډاله څلورم نسوار نصرانیان او پیرنګیان دي والمجوسا او مجوسیان دي چې د اور عبادت کوي والذین اشرکو او هغه کسان چې د مکه مشرکان دي یقینا الله فیصله وکي په مند دي کې د قیامت پر ورځ الله دې پرشبانی گواه الام ترې تنګور الله سجده کوي داغه لپاره غو چې برکت دي نور سپوږمۍ ستوري والجبال غرنا او ونی و دواب او زنده سر او ډیر د خلکونه او کثیر او ډیر حق علیه العذاب چې ثابت شوی دی په دې باندې عذاب چاله چې الله سپکی نو پماله هم مکرمین نشته راغله را څوک عزت ورکوونکې کینن الله کوي هغه چې غواړي هازانی دا دوه ډلې دي وشپک ذکر شوی خوراجه سوته کیږي دوه ته هازانی دا دوه ډلې دي خصمانه جګړه کوونکې دي جګړه کوي په توحید درب کیا کسان چې کافران دي خود تیات لهم ثياب من نار غوزي بشي د دې لپاره جامې د اور جامې بوتا واچول شي ها نو جامې په دې مطلب دي چې د دې احاطه بر دینه کړي دی اور کنه دغه مطلب د مخ تیر شو یصابو من فوق رؤوسهم الحمیم راړه ولې بشي د پاسه د سرونو د دې ګرمي وبو یوسر به ولې بشي په دې هغه چې د دې په خېټو کې دی ول جلود او پوست کی او د دې لپاره ولهم منا ول ضربهم او د دې د وهلو لپاره مقام یو ګرزونه دی من حدید د اوسپنینا کله چې رادو کې چې وزي د دینا من غم من د وجه د غم نه واپس کولې بشي په دې کې اوسه کې عذاب سوزون کې مزه وسکه ها ان الله بشارت تفسیری یقینا الله تعالی چې داخله کسان چې مؤمنان دي نه کمر کې باغونو ته چې بهږي بلادي دونو دا اگې نه ولي حلو نه پیا اچولې بشي دي ته پدې کې مینا ساویرا د غړونا یا د بنگړونا من زاوین د سرو زرونا ولولوا ور کولې بشي ملغلري او جامر دی پدې کې حریر تنارو ریخم ولی وهدو او دی دا خودنه شوی وا ال طیب پاکتا من القول د وینانا ابن عباس وی چې دا سره توحید دی ښا پاک خبره کوله په دنیا کې خبره طیبه وا وهدو ال صراط الحمید او دی دا خودنه وکړه شو په اخرت کې لارې د اغازات ته استایل شوی دی ان الذين كفروا تخويب کنه کسان چې کوپر کړه خلق باندې دلار د الله نه والمسجد الحرام او د مسجد الحرام نه الذي جعلنا للناس چې ګرځول دې موږ د پاره د خلقو سوا ان لاکو چې برابر ده پدې کې چې لويستون کې والباد او د بهر نه راتلون کې یعنی اوسیدون کې او د بهر نه راتلون کې مسافر د مسافر او دغه ټولو پکې یو شانتي حق دی چا چې را دو کلا په پدې کې به الہادین د کاجراوي بظلم یعنی ظلم الہاد مطلب ظلم تمایل شو یو مطلب دا دی یاداد چې عبادت د غیر الله په کې وکړه یاداد چې ار یو شی دی چې هغه منهی دی یعنی منع دی هغه په کې وکړه یاداد چې د غیر حرام خدای مشابه کې چا سره د حرام سره کله زین اشتره د بازي ډالو کنه چې هغه دلته باقاعده حج لذي او بعض یاران لاړ شنل ته بیا په دغه پسې مون نه کوي دا وادیان امامانو پسې مون د مردار ال تمالا نه قبل ځکه چې دا عقیده سره شرک دی پلیت ته پوښوي نه ده تل ډیر دي سیتلی دي چاغال ته کې مونږ نه کوي ځان لزان لکه تاسو نه کیږي نو اوره څه کوون لګي اوس نو زکو وبسکو په د باندې من عذاب علیم د عذاب دردناک نه کلا چې خو د منګا ابراهيم عليه السلام ته مکان البيت دویمه صدا او په دې کې نه په دې شرک پیل دی او دلیل نقلی د ابراهيم عليه السلام نه کلا چې خو د منګا ابراهيم عليه السلام ته زید بیت الله چې شرک مکه ما سره د شی پاکه کور زما لتوایپی د پارا د طواف کوونکو او د پارا د اوسیدونکو ورکای سجود او د پارا د رکوع او د سجدي علماء ذکر کوي علامه ابن تیمیہ رحمه هغه وی دا طواف خصوصیت د بیت الله شاه اسحاق صاحب مئات مسائل کې ذکر کړی دي چې لو طواف حول مسجد یو سړی د جمعات نتیر چا پیره طواف کو نو یو شاله الکفر دته د کوپر خطر ده وی په مازون نو کا ستا ګمان پغه چا څه دی چې هغه د قبرونو نه طوافونه کوي
چې د جمعات نه طواف وکړي نو دی کافر کېږي که نه خطره ده ورته ځکه دا د بیت الله څه دی خصوصیت دی د بیت الله نه علاوه د بل ځای طواف نشته الوسی رحمه الله ذکر کوي طواف د قبرونو نه او د قبرونو کاڼي خپلول وي دا بالکل حرام او ناروا دي صحیح ده مولا قاری رحمه الله وی چې دا لاسه کې چې د رسول الله د قبر نه هم نه تاویږي وی ځکه دا خصوصیت د چا دی د بیت الله صحیح ده او بیا فرمایي کته بعد جاهلانو اخو د قبرونو نه تاویږي وی ولا عبرت بما يفعله الجهله د جاهلانو کار لای دغه نشته دی اعتبار نشته چې کوي کنه واذن فی الناس اعلان کا په خلکو کې بالحج د حج سورۃ الحج کنا یا تو کرے جالن راضی بتا ته پیدل والا کل زوامرین او په ار خوار او خبانی یا زوامر تیز رفتار زکا دا خواري ته وي اصل کې خلاول به خوراکو کو نو سربا بشو به اوس غلا ولا منډي به ورکلی نو هغه کچا غوخه به ولش په وازګه ماسګه او چې کومه به ټیټ غوخه واغه به پاتش فنو زامر دغه شو راضی با من کل پجن عمیق د ار میدان لرینا د ار لاری لرینا نو چا چې आवाज اوریدل جو هغه زینو ویل یشهدوا منافع لهما د دې لپاره چې حاضر شي پایدو ته چې د دې لپاره دي الته ول الله په دې تیار کړی دي کنه او یاد کینوم د الله په ورځو معلومو کې چې هغه 10 11 12 13 ده کنه هغه چې ورکړی دي د تا من بهیمه الانام د به زبان سارونه خوراک کوي د دینه واتم البائس او ورکی تنگ دستا الفقیر محتاجتا غیلم تیسا ورکا پوش پی کنا او مزیدی کنا پا خبر پوش پی زکر دا غزی دیری مزیدی وی دستر کو کور دستر کو تورا ورتا گورا دستر کو تورا ورتا گورا پا ضروری کا دا عمری حج آیاتونا ٹھیک دا کنا سیبا اخو دیر مزیدار سیدے اللہ دی موتا سٹول بار بوزی ثم لیقضوا تفسهم بیا دی لری کی خیره یا حاجتنا ارکان د حج دی وکي ولیوفوا نذورهم او پورا دی کی منختی او طواف دی وکي د کور العتیق القدیم زوړ د زوړ کور دی سو کی ها طواف یا عتیق د اتق نه ده نو په معنا د آزاد سره راځي نو بیا به د سیمانه وکي خان معتق په صيغه د اسم فاعل آزادون کې خلق لره د ګناہوں نه یا معتق په صيغه د اسم مفعول آزاد شوی د لاسونو د ظالمانو نه معتق شو یا څلورم معنا عتیق په معنا د کریم عزتمند ٹھیک شو ذالک دا وما يعظم حرمات الله چاچی تعظیم وک د مقامات مقدسه او د الله دا بغورې د لپاره په خوا درب کې حلال شوی دي تاسو لپاره څاروي مگر هغه چې لوستل چې په تاسو باندې پښتني رسا ځانو ساته د پلیتې نامین الاوسان چې هغه بت پرستی دا من بیانی والخه چې هغه عبادت ته د بوتانو او ځانو ساته د وینا د دروغونه وینا دروغ سدي د غیر الله په نوم باندې الاله کول الوسره مولا او شرک بالکلام دی ها وینا دروغ سره چې یا رسول الله چغي وای یا محمد چغي وای نو دا شرک پیل کلام دی خبر پوش یا رسول الله اسما قالنا او یا رسول الله انظر حالنا انني في بحر غم مغرق او سهل لنا اشكالنا خذ يدي سهل لنا اشكالنا لا اسمعوني سا مشکلات لا حل نو ارچاتا یا علی مدد ویل حدیث کې راځي رسول الله فرمایي د دروغ گواهی هغه د شرک سره برابر ده امام قرطبي صحیح ده څلورم معنا دا ده قول زور ده چې تلبیه بدل کې الا شریکا تملکه هغه به تلبیه ویلا مشرکانو چې لبیک لبیک لا شریک لك لبیک خو به ویل الا شریکا یو پکشته شریک ها دمخ کې زمانہ کې چا بدل کړي وکنه ازاری بدل کړي و غالبا ازاری په جاندو ها بدل کړي و ها نو دا لانجی قول زور حنفاء لله اعلان کون کې الله تا غیر مشرکین به نشرک کون کې د الله سره
وما یشرک بالله مثال د مشرک چا چې شرک وکړ الله سره دسی مثال دی لکه چې د را پرې و د اسمان نه او تختو دلره مرغانو یو ورځو دلره باد په ځای لري کې سړی دی د دویم منزل نه را پریوځي امکان شته چې بچ د دریم نه څلورم نه لسم نه چې را پریوځي نو بیا امکان شته چې سړی څه شي بچ شي که نه خو چې د اسمان نه سړی څه شي هسې د ده د بچاو څه شته نشته او دا لاسه کې چې بیا په دې لار کې مرغان پرې را نو څه هغې بخې کړ پوه شوې که نه او څه پکې بیا سیلۍ راله نو هغې هم چېرته لرې وغورځاو دقسې د مشرک څه دی مثال د مشرک څه دی مثال دی چې مشرک د توحید د اسمان نه څه دی راغورځېدلی دی او هغه لویې کندې د شرک ته څه دی پرېوتی دی وخیرنی به هغه کنده د جهنم څه دی هغه ځي وما یشرک بالله چا چې شرک وکړي د الله سره لکه چې دی را پرېوته د اسمان نه په تخته بهت پیرو نو تخته او دلره مرغانو ځکه دی فکرونه کوي تویر نه مراد دي هغه فکر او سوچ کې چېرې داسې چل به وشو دا به وشو زه به د دې عبادت کوم او دا نو ځان له باطل فکرونه یا وغورځاو دلره باد نو باد نه مراد شیطان دی شیطان چې کوم دی نو کوم ځای ته ورسو په ځای لرې کې چالا کېدونکی دی ذالک دا ومن یعظم شعائر الله چا چې تعظیم وکړو د مقاماتو مقدسو د الله یقینا دا تقوا د زړونو ده ستاسو دپاره په دې کې پیدا دي تر نیټې مقرره پورې بیا ځای د حلالې د دی الی البیت العتیق کور پخوانی دی ولکل امت د هرې امت دپاره جعلنا منسکنا ګرځولی دی موږ ځای د قربانۍ لیذکروا اسم الله چې یاد کړي نوم د الله په هغه چې ورکړي دي تا د بې زبانه سارونه مددګار ستاسو یو مددګار دی د هغه دپاره تابعدار شئ او زیره ورکړي المخبتین عاجزي کوونکو ته الذین دا کسان دي کله چې یاد شي نوم د الله تعالی الله یا چې وجلت نرم شي زړونه د دی داسې نه چې جذبې پې راځي وجلت قلوبهم زړه نرم شي وصابرینا صبر کوونکی علامه پغا صاحب هم چې دې ته رسېدلي پابندي کوونکی د مون او دغه نه چې موږ ورکړي دي ته ينفقون لګي والبدنا غټ څاروي جعلنا لكم ګرځولې موږ ستاسو لپاره من شاعر الله د علاماتو د دین د الله نه ستاسو لپاره په دې کې خیر دی یعنی د دنیا او د آخرت خیرونه دي پکې یاد اوینم د الله په دې باندې صوافه چې کله دې په درې خپو باندې ولاړی یا په قطار ولاړی ځکه اوخ به چالالو بدنه دغه ته وای کنه نو داغه لالول خو نهر دی کنه اب ولاړی دا یو په ولا وتړي داسې ولا را وتړي کنه یو لرا ماته کی داسې او به ولا وتړي داسې او به ولا دا مړی په چاړو نیغه وي نو وینه روانه نو درې شي را پری دې ته نهر وي سنت دغه دی پیدا وجبت کلا چې را پری ودی جنوبا خپل اړه باندې خوراک کوي د دینه او اطعم القانعه او ور کوي صابره والمعتر او بے صبر دو قسمه فقیر دی یو صبر کوون کې د چانه سواړي نو صرف صبر کوي صحیح ده اول به صبر ده تپند هغه زمونږ دي مشرانو به مخ کې ویلو وی تودې کټوي ته وردانګي پوښ وګنه وای ستاو دې کټوي ته وردانګي هلک صبر وکړه نو دا بازي پکې دغه یو تپندک شخه والمعتر بے صبر کذالک دارنګ سخرناها کار کې لګولې د مقصد لپاره لعلکم تشکرون دې لپاره چې تاسو شکر وباسئ ترغیب ال الاخلاص چې قرباني کوي وګوره د الله د رضا لپاره وکا نرسیږي الله تعالی هم واخد دي او نوینه ده ولکه یناله التقوا لیکن رسي الله تعالی ته تقوا تاسو نه اخلاص کذالک رانګ سخرها لكم تابع کړی دي تاسو لپاره ته کبر الله د دې لپاره چې تاسو لوی بیان کې د الله علامه په طریقه چې تاسو ته خود نه کړی دا او زیره ورکې موحدین ابن عباس سے محسنین منا موحدین شه ان الله یدافع عن الذين یقینا الله دفاع کوي دا کسانو چې مؤمنان دي یقینا الله مینه کوي د هر خیانتګر کپور ناشکر سره او زین للذین درې مېسا او اعلان د جنگ او دا اولنی آیات چې جهاد بارک راغله چې مسلمانانو سره ظلمونه سیوا شو نو الله اجازه د جهاد ورک اوزین للذین اعلان شوی دا کسانو ته یقاتلون چې د دې سره جنگ کولای شي به انهم ظلمون ځکه چې دې مظلومان دي اگر جرم شریعت کی حفاظت ہے اگر جرم شریعت کی حفاظت تو یہ جرم ہم ہمیشہ کریں گے صحیح ده کنه کدای نو بیا خدا مونږه همیشه د پاره کوو
الله اکبر. او الله د دې په مدد باندې لقدیر خامخا قادر دی. الذين كسانوا خرجوا من ديارهم چې وستل شوی دي د خپل کورونو نه پناه حق باندې الا يقولوا جرم یې څه دی دا دی الا يقولوا مگر دا چې وایي دي چې رب زمونږ الله دی او دا جرم دی نه دی. نو دا داسې شه دې ته وایي مدح مشابه بالذم. کله ولا مدح ده خو مشابه د څه سره ځم لکه هغه شاعر ویلو لا عیب فیهم غیر ان سیوفهم بهن پلول من قراع الكتائب. ور په دې کې بل څه عیب نشته دی سوا د دې نه چې تورې کندمې دي او چې تورې کندمه کړې ده نو والې پکې ډېر کړي دي. نو دا خو صفت څه که غیبت صفت دی خو مشابه د څه سره دی د غیبت سره دی او د ذم سره. لو کان بیان کتاب الله تشدیدا نو فانا بحمد الله اول متشدد. موږ ته خلک متشددین وایي کنه وایي که د الله د کتاب بیان تشدیدی نو دا موږ کو خیر دی صحیح ده کنه. او لو کان ربز حب آل محمد فلیشهد الثقلین بانی رافضو. که د محمد رسول الله د آل سره محبت کول دا شیعتوبی بیا وای موږ هم شیعهګان یو ځکه زموږ خو د رسول الله د آل سره څه دی محبت شته دی خو په خپله درجه کې ها الا ان یقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس. اوس حکمت د جهاد کچری نوې د پکول د الله خلکو لره بعضې د دی نه چې کافر دی به بعضې په مسلمان سره وی قدیم دا مسلمان دی کافر ته ولاړ نو کنه نو لا هدم الصوامع خامخا ورانې شوی به وي صوامع عبادت خانې د پیرانو و بیعون او عبادت خانې د نصرانیانو و صلوات او عبادت خانې او ګرجې د چا د یهود او جماعتونه د مسلمانانو دا به ټول وران شوي و دې ته وایي دقه خړسري ولاړ دي نو ځکه کافر صحیح ده کنه تا به تی مونځ هم نو کړی تا به تی درس هم نو کړی خو دغه مخلوق وته دا چې د افغانستان کې نوې شړلي کنه دا به اوس په تام راغلي دي ها صوامع د پیرانو عبادت خانې من الدين كشف العيب عن كل بدعي وعن كل كاذب اتى بالمصائب ولولا رجال المسلمون لهدمت صوامع بيت الله من كل جانب. فرمایي وي د دین نه داده چې ګوره د ار بدعتي عیب بخکاره کې د ار دروجن چې دا مصیبتونه دین ته رسي که سړی مؤمنان نه وي نو بیا به ګورې د الله کورونه هغه به د ار طرف نه وران. بیعون عبادت خانه د نسوارینو صلواتون د یهودو هوا مساجدو جماعتونه د مسلمانانو چې یادول شپای کې نوم د الله ډیر خامخا امداد وکړي الله د هغه چا چې مدد کوي د دین د الله یقینا الله قوي دی او زور اور دی. الذين شان د صحابه هغه سان کچره من قدرت ورکو دی تا پسمکه کې اقام الصلاه پابندي کوي د مون ورکوي زکات او امرو بالمعروف او حکم کوي د نیکي او منع کوي د بدینا ولله عاقبۃ الامور الله د واپسې د ټول کارونو ده. وایو کذبو کا تسلی کدی دروژن غنی تعالی را پیغمبرانو صبر کوه ولی فقط کذبت قبلهم یقینا تکذیب کړه مکه د دینا قوم نوح علیہ السلام عادیانو سمودیانو قوم د ابراهیم علیہ السلام قوم د لوط علیہ السلام واصحاب مدین او مدین والا وکذب موسی دروژن غړل شو موسی علیہ السلام صبر کړه تم صبر کوا فاملیت للکافرین مهلت ور کما کافرانو ته ابه می راونی ول دی لرا پکې پکانه نکیر سرنګي وزاو زما په دی باندې پکایې مقاریاتین ډېر د کلو والاونه الګ نام غلا کړو او غو ظالمان وای په خاویتون اگر پریوتی دی الا وروشیا په خپل چتون باندې الټا پراته دي یادا د خاویه په معنی د خالیه دی خالیتون خالدی الا وروشیا دوسیدونکو نه سو کم پکې نشته دی. وبئر معطلا او کویان شړ بیکار پاتې شوی وقصر مشید او بنگلې پخې داتې پاتې دي الله وي وسم پاتې دي ښا کته چیرته دي وی اپلم یسیرو پلر دي آیا نګر زی دی پزمکه کې پتاکونه لاوم چې شیر دی لپاره زونه چې پویا سره کې پدې باندې او اذان یا وغونه يسمعون بها چې اورول کې پاغي باندې فإن لا تعمل ابصار دته انها کدا ها ضمیر قصه ده ها ویل دی ها فإنها یقینا قصه ده چې لا تعمل ابصارو ندی لاند نظرونه لیکن لاند دي زړونه هغه چې پسینو کې دي الله وي د زړه لون دي یو خو د سترګو لون دي کنه هغه به لاس نه ونی سي روان دي نو چې زړه لون دي هغه ډېر خطرناک دي.
او دا نخه د ړونوالي د زړه ده چې عذابونه غواړي. ویستاجرونک جل غواړستانه را عذاب لرا ولا یخلف الله هیچره مخالفت نه کوي الله تعالی د خپل وعده. و ان یوما عند ربک یقینا یورس پنځ درپستا کال په سنتین په شان د زرو کالو ده مما دغنا تعودون چې تاسو شماري. وکایم من قريه او ډېر د کلو والاونه عملیت لها ما ولا مهلت ورکړو وهي ظالمه او غو ظالمانو ثم اخذتها بمراوني ول والى المصير او ما ته واپس دا قریا پیغمبر آیا یو ناسو اے د دنیا خلکو یقینا زستاد لپاره يرون کې امکارا کسان چې مان راوړ عمل کوي نیک د دې لپاره بخشش ته او رزق ته عزتمن او کسان چې کوشش کوي په آیاتنا په دروژن کولو د آیاتونو زمون کې معاجزین ځان غالب کول کړي دا کسان دي جهنميان. وما ارسلنا دعوت د شیطان ندر علی گلم مخستانه ایسو پیغمبر نو خبر ورکون کې الا اذا تمنا مگر کله به چلوستل کول نو القى الشیطان دیزه کی بازی یو قصه ذکر کړي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو ورځ بیان کو کنه نو دا مشرکان مرتنستو او شیطان راغی او د نبی علیہ السلام په خله باندې یو کلمه جاری کړه چې تلک الغرانی قل اولا وان شفاعتهن لترتجا دا سپینی بلتکی چې دی کنه بوتانه یادول چې دیم سفارش کولی شي. نعوذ بالله دی کې به لوی تفصیل لې چې انبیا خو د دې سيزونو نسدي پاک په مؤمن باندې او په نبی باندې د شیطان دومره غلبه نشته دی. صحیح ده او القى الشیطان فی امنیتی شیطان وګرځاو په خله د دکی چې د لوستل کول نو په قرات کې ولدغه خبره راويستله پوښتنه حالانکه دغه مطلب نه دی. عام مفسرین ذکر کوي د قران کریم ګڼ آیاتونه دي پکې چون کې د وخت په اختصار باندې ز پرېدما چې دا خبره غلطه ده. اصل کې معنا دا ده تمنی په معنا د لوستلو راځي. مخکې بقره کې معنی کړي وي الا اذا تمنا کله چې پیغمبر لوستل کولو نو القى الشیطان او به ورزول شیطان وسوسه په امنیته په وخت د قرات د دکې خو پچا کې پزلونو د اوریدونکو کې دا کم کسان بچ بیان تناسو نو دا غي پزله کې به وسوسه راغلي پوښي نو پاین سخ الله به بیا لری کړه ما یلقي الشیطان هغه چې شیطان به کوم وسوسه ورزولي یا به الله لری کړه به مضبوط کړه الله تعالی خپل آیاتونه الله دې پویا حکمت والا ليجعل د دې لپاره چې وګرځي ما یلقي شیطانو هغه چې ورځي شیطان امتحان لپاره دا کسانو چې پزرو دې کې مارز دي والقاسیت قلوبهم سخت زلون ددای ان ظالمان اختلاف لري کړي وليعلم الذين او دې لپاره چې پوهه شا کسان چې ورنشوي د علم چې دا حق دی دربستانه په یؤمنو به ایمان براوړي په دې باندې پتوخ به له قلوبهم عاجزی بو کې دتا زلون ددای یقینا الله هدایت کوونکې دا کسانو ته چې مؤمنان دي الی صراط مستقیم نه غلارتا ولا یزال الذين تخویف اخروی همیشه بیا کسان چې کافران دي په مریه دي منو په شک کې دینا تر دې چې راشي ته قیامت ناصابه او یا براشي ته عذاب یوم نقیم عذاب د ورځې به خیره حکیم اصل کې شنډه توای کنه ندلته ته به خیره مراد الملک یوم یذل الله اختیارات با په دغه ورځ د الله فیصله وو کې په مانده دي کې کسان چې مان راوړ عمل کوي په جنتونو د نعمتونو کې به تخویب کسان چې کو پرې کړه دروژن غنیاتونه زمونږه دا کسان د دې لپاره د عذاب سپکون کې ولذین کسان هاجروا چې هجرت کړه په لار د الله کې ثم قتلوا په وجه شوی دي یا مړ شوی دي لا يرزقنهم الله قام خبرز ورکې دي الله تعالی رزقا حسنا رزق حلال یقینا الله دې ورا د رزق ورکوونکو نه لا يدخلنهم قام خاودن کې دي لرا مدخلن زیر داخله دلته يردونه چې دی به خوخی او الله په دې صبرناک دي ذالک دا ومن عاقبه چا چې سزا ورکلا به مسلم عاقبه به په شان دا چې د سزا ورکړې شوی دا به ظلم او شپه باندې لا ينصرنه الله قام خاب الله د مدد کوي قنن الله دې معافي کوونکې او بخونکې بل دلیل ذالک دا ذالکا یعنی دا نصرت د مظلوم او ظالم تبا کول شاهد دی چې به ان الله یولج الليل چې الله تعالی نه نباس شپه په ورځ کې او نه نباس ورځ په شپه کې الله دې اوریدونکو ذالکا دا نه نوتل د شپه او د ورځې په یو بل کې دا شاهد دی چې به ان الله هو الحق الله دې حق
او هغه چې دی راولي سوا د الله نه هغه دی باطل او الله دې اوچت او لوی الم ترې تنګوري دلیل عقلی الله را ورې دبر نو بو پتوس ویلار دو وګرځي زما کامه ذره تن تکشنا یقینا الله بارک بین خبردار دی داغه د پاره دی چې بر دی هغه چې کته دی الله دې له هو الغنی الحمید بے پروا دی او استایل شه یروستو ځکه کې لګ تفصیل له ان شاء الله سار کې بیا لګ تفصیل له ها او وخت باندې راشه د مچ خبرې به کومه که په وخت راغلی خبرې الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إن كنت كتبتنا أشقياء فامحوه واكتبنا سعداء وإن كنت كتبتنا سعداء فأثبتنا فإنك تمحو ما تشاء وتثبت وعندك الكتاب وصلى الله تعالى على خير الله